السلام على سيد الرسل وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي عليه الصلاة والسلام د سیرت مدنی دور شورو پاغی کے غزوات کم جہادون چشی داغی پا بیان کے غزو خندق چی غزو احزاب و تہم وی داغی یو اجمالی بیان مونگ مخ کے کڑو اس پدے موقع باندے پدغا جنگ احزاب و خندق کے بازے سواقیات شوی دی دا اغا واقعات و بیان بکو. احزاب و خندق مونگ ویلیو چی دا یہودو پسازش، خاص کر دا خیبر دا یہودو پسازش کم چی دا مدینے نا جلا وطن کڑیشیو او داغی سردارو حویہ ابن اخطب چی بیا روستو دا نبی علیہ السلام سخرم دے دا سفیر رضی اللہ تعالی عنہ پلارو و یہودی دے ددہ پسازش ماندے قریش او دا عرب و خوشا قبائل دا مدینے خلاب درا پورتکڑی او پیو زی باندے مدینہ باندے حملہ کڑے وا دے وجہ نہ دیتا جنگ احزاب ہوئی. احزاب ڈلے گنے ڈلے پا مدینہ حملہ ورشی ہوئی. تقریباً 10,000 فوجو ددے احزاب لے فوجو مقابلے سخت وا او مدینہ کے چکم موجود خلقو نارینا زنانا معشومان دا ٹولی مدینے دا خلقوں نے تعداد زیاد. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا اطلاع ملو شوا ذکر نبی علیہ السلام با ہر طرف تخبل جاسوس خوارکڑو چی اطلاع احوال اخبار منگتوی اطلاع و ترال چی اوی پا مدینہ حملہ کول غواڑی. نبی علیہ السلام مرگری را جمک للاو مشورے و سراو سچلو کو مختلف رائے گانے خو پدی کے یو رائے دا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مخ ترالا او پا اغا رائے باندے اتفاقش. سلمان فارسی رضی اللہ عنہ ڈیر لی عمر صحابی ہو سو کوئی 250 سال عمر ہو سو کوئی 350 سال عمر سو کوئی شپکش لے کال عمر 120 دنیم کا نیم عمر وہی اسلام کے تیر کڑے دے انہوں دے اسلام نمخ کی خو تجربہ کارو لڈیر لی عمرو او پڑیر سخت ہے اسلام دراغلے حالات واقعات مخ کے منجر طویلو سیرت کی دے چونکہ اصل د ایران او د فارس ہو نو دا نبی علیہ السلام تو ہوئے چی منگ با ایران کے دا سے کول فارس کی چی کل با دشمن ڈیرو مقابلہ با نشو کے دے نو منگ با دا شہر نا گیر چا پیرا خندق اکنیس دشمن با دن نا نشورات لے
بس نبی علیہ السلام اے سید نبی علیہ السلام دبو ددپ مشورہ باندے حکم کو او صحابہ کرام مسلمانان اختش لس لس کسان ہوتا ہے چالیس چالیس گز خندق والک چدا بکانے مسلمانان ٹول درے ذرا مجاہدین صحابو دم رغٹ خندقی چنت انسان ٹوپ والی شی انت اس ٹوپ والی شی لیکن جہاد کے خواص ہم استعمالی نو دا ٹول تقریباً شپک ذرا گزا چھ تقریباً دری میلا تجوڑی دا خندقو کنے استیش بہرحال دے خندق کنستو پا موقع او دا دے جنگ پا موقع مختلف واقعات ہو خندق چھ کنستے شو کل کل با دے خندق کے گٹے را لے زکا آغا غریز علاقہ دا او خاص کر خندق سر خوشا غرونے جبل سلا وغیرہ وغیرہ نو چھ کم زے با گٹ را گے نو نبی علیہ السلام تے بیوی نو نبی علیہ السلام برا گے کودالا مودالا بے راواغ استا جبل وغیرہ او پاغی باندے بے آکان مات کے دا خندق کنستل شروع صحابہ کرام ہم پا تکلیفو یو دا دشمن خوف یرا داغی حملہ وردی را روان دویم دا یخنے موسم دے یخنی دا ڈیرا دی پڑاگ میدان دے او لگم پکے دا لگم دی خوبیا ہم نبی علیہ السلام چے با صحابو لی دل انصار مہاجر او خندق بے کناو نو نبی علیہ السلام با دیتا دعا گانے کولے او با اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ فاغفر الانصار والمہاجرہ اللہ جون خو دا آخرت جون دے لیکن زمان مرگری دنیا کے دادے پا تکلیف دی خوزا اللہ تا انصار و مہاجر و تا مغفرتو کی نبی علیہ السلام با دادا ترغیب دا پارا ورتاوے نبی علیہ السلام با خپلا مختاو خود دوی دا حوصلے دا پارا بے دا خبرہ کول لازہ کوئی اللہم العائش اللہ عائش الاخرہ دا صحابو تو تسلی ورکی چرتا دی دا زڑکی رانی شی چی بس مڑا ٹولی مقابلی دی او جنگون دی او لگی دی او یری دی نا دا دنیا جون اصل جون ندے دا آخرت دا بطیری او انصار و مہاجر دا مغفرت دعا نو یقیناً چی صحابہ کرامی او دا پیغمبر و تا دعا گانی او دا سے حوصلی اوی خوبا نورم خوا پکار کی مستی گی او لگیا بی صحابہ کرامو باور اللہ جواب ورکاو نبی علیہ السلام چھے بدووے اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ فاغفر الانصار والمہاجرہ صحابہ باوے نحن اللذین بایعو محمد علی الجہاد ما بقینا ابدا مونگ اغا خلقیو نحن اللذین مونگ اغا خلقیو بایعو محمد چھے مونگ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر بیعت کرے دے علی الجہاد ما بقینا ابدا پا جہاد ترسو پوری چمونگ جمدیو جہاد بکو دا سے پدے من قبل صحابی دے عبداللہ ابن رواحا شاعرو رضی اللہ عنہ اما شاعروے نبی علیہ السلام بمکلا داغا عشار دا نقل کول اللہم لولا انت مہتدینا ولا تصدقنا ولا سولینا اللہ کا چریتنوے نمونگ بنا ہدایت موندلیو نبم خیرات صدقہ کڑے وان نبم مونس کڑے ہو فان زلنا سکینت علینا وثبت الاقدام الا قینا اللہ نو پا ان بان اخپل رحمتون سکینے رو لے گے او زمون قدمون دا دشمن مقابلہ کی مضبوط کی او ان الاولا قد بغو علینا اذا ارادو فتنتا ابینا او دا خلق چی دی دا مکی والا و قریش دوی پونگ باندے ظلم کڑے دے بغاوت کڑے دے خو دوی زمون خلاب خو لگیا دی
کلم چی دوی صد فتنه اراده کئی مونگا واپس کفر تا بوت لغواری یا پا مونگ بانده حمله کول غواری نو آباینا مونگی نمنو دی خبری منولو تا تیار نیو اوی چی کل بیدا آباینا وی پا دی بیدا آواز دیر تیز که آباینا آباینا نمنو نمنو دی طریقه سرا دا حالت شورو او خندق کنسته که دا تکلیف ماوی دیرو لوگم با نبی علیہ الصلوۃ والسلام با هم خندق کے کار کا هم با صحابہ کرام و نبی علیہ السلام خور هم منتقل کول زکه چې خندق کنی خور به چرته وړل غواړي نو صحابہ کرام و په دې زولو کې خور اوړه کنول به بیا به زولو نبی علیہ السلام با موڑاو خندق به کنه نو صحابی دے برائے ابن عازب رضی اللہ عنہ اوئی نبی علیہ السلام بخورا منتقل کولا خندق بے کناو وی ما کتلیو چی دا نبی علیہ السلام خیٹ مبارک اغا سپین سرمن نخ کاری دا پا خورو باندے پٹا شوی و خور دوم روی گزڑے خورو کے کار کئی بس پا بدن خور رہی دارنگ ابو طلحہ رضی اللہ عنہ صحابی دے او ما نبی علیہ السلام تا شکایتو چی لوگا دا خوراک سکاک نشت او خیٹ پوری میں کانے تا لڑے دا لگے دا وجی زکا چکلا خیٹ بلکل خالی شی لگئی کنا نو دا خیٹ تششی ملات سرو لگی نو بیا درد کئی نو دے گٹے تڑلو سر دا خیٹ زور والی درد بیانے کئی نو ایچو میں قتل نبی علیہ السلام دو گٹے خیٹ پوری تڑلے دا حالات دا غرنگ صحابہ کرام وئی دا مدینه نه براته سو اربش راتلی ځکه دا خندق مدینه نه بهر دی اربش به راتلی چرته یو موټی اربش به راته میلاو شو هغه اربشو سره موږ زیتون تیل میلاو کړل او کله به زیتون هم نو نواز د به مو سره میلاو کړه هم هم خواړه یو موټی په هغې څه کېدل ټوله ورځ کې او کله به هغه واز د بدبویه وه د واز د باندې له وخت تیر شي بوی کوي نو وایي سبا لگا و سبا دوازی بدبوئی پا کیوانو خوراک بم سم نشو کی دیں پا دی مقصر دیر معجزیم بی اخکار شوی اللہ رب العزت دا دوی دا مسلمانانو دا ایمان دا مضبوطیا دا پارا نبی علیہ السلام معجزی اخکار کرد یو رز جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ صحابی دے او یو میلی دل چې ډیره لوګه دا تکلیف دی نبی علیہ السلام هم صحابم ویرالم ښځې ته مې وې چې نبی علیہ السلام د لوګې آثار مې ولیدل نو کور کې څه شته وی راته وی چې دغه لږې غونتې اوربشې دي تقریبا داسې دوه کیلو تقریبا اوربشې وې او دا ورکوټې غونتې د چیلې بچی دی نور خو څه نشته کور وی بس چیلې بچی مې حلال که خزی تمیوی بس دا وڑا دا وربش اوڑکا زم مرزم نبی علیہ السلام تا دعوت ورکوم چه سخو خوری کنو وی چرا لم نو نبی علیہ السلام تمیوی دا سی پٹ گونتے چه شیر دیر نده لوگ گونتے دے بستاو دا سی اوسو کسان راش نبی علیہ السلام چه ویوری دل نو اعلانی ہوکا اس خندق کی دری ذرا کسان نی اعلانی ہوکا یا اہل الخندق ان جابرا سن علکم سورا اے خندق والاو جابر تاسو لا روټه کړي او وی زما خو بس دا زمکوی د خپونو تختی ده چې تاسو چلو شو وی منډه منډه کور ته لاړم چې نبی علیہ السلام خو ټول خندق والا راوستل 1000 کسان راوست 2 کیلو اوربشې او یو ورکوټې بچی د چیلې وی ښځې ته مې وی چې پیغمبر ټول راوسی ما ته وی چې پیغمبر ته دی ویلو چې شی لګ دی ویاو خزانو ټیک د چې ورته ویل دی او بیم راوسل نو ځا الله رسول خپوي سچل بی او ما ته وی چې خزي ته دی وایا چې کما کټوې په نغری پرتا دا نو اگر کو زوم ما وسر ته ملریک او روټه تنور کی چې کمینو اغا روټه هم تنور نلامرا شو کوي پدې کې نبی علیہ السلام راغې
صحابه کرام امرالل نبی علیہ السلام پدغی کٹوے کی وئی توکانی او توکلی د برکت دوی ولو او روټه بیا راوستل شروع بلکې وی دونه پورې غاوړه نبی علیہ السلام یې ورشه د گاون کې نورې خزی هم راولې چې روټه پخی په یوې کار نه کی نورې خزی هم راوسته بس روټه با تنور نه رسته شو او نبی علیہ السلام بخپله ناستو کټوې ته بخپله او وخه به راغشته پر روټه به خوستا روټه به ورکول او لس لس کسان به کینول خوراک کېده کېده چې دغه ټولو کسانو وخوړ. خدا صحابي وایي چې دونه برکت پکې الله چولی و چې ټول ماړم شو او زمون کور کې کټوې هم دقسه ډکه پرته وه او اوړه چې څومره و مغمره و ته به نه وایي چې چاته استعمال کړي. دا د نبی علیه السلام معجزه ښکاره شو. بس الله پاک امدادو د جهاد موقع وه. دغه رنګ یو ورځ نعمان ابن بشیر صحابي دی رضی الله عنه دغه خور وه هغه د مدینې نه راله دلته پلار دی خپل خپلوان دوه درې څلور کسې و نو هغوی له لږې کجورې غوندې راوړې داسې لپه کې چې زه دوی بیا وخوري لکه خوراک سکا کمی و لپه کې کجورې راوړې چې دا داسې تیرېده نبی علیه السلام ولیده وته یې راوړه دا کجورې داسې واچوه په درستخان ای چې په درستخان یې واچولې هغه درستخان په دونه ډک شو چې درستخان نه لاندې غورځېدل شروع شو او نبی علیه الصلاۃ والسلام ټول فوج ته ویل لښکر ته راځئ کجورې تیالی خورم او ځان سره اخلی بس خوړې مو ځان سره هر سړي لوخی یا سچو کڅوړی مسوړی ډکوله هغه کجورې الله رب العزت ډېرې کړې داسې ډېرې مختلفې معجزه الله رب العزت ښکاره کړ. معجزو کې یو معجزه دا وه چې یو ورځ په دې خندق دوران کې ډېر غټ غټ راغی بالکل یو خو غټی مات شي که نو یو مسلسل داسې د دا غرونو خلک ورته پرخه وي پوره پرخه وه د غر اراله صحابه کرامو کوشش وکړو خوانی ونه کړو نبی علیه السلام ته وی نبی علیه السلام راغی کوداله وغیره واغسته او یا گینتری جبل یو گزاره ورکه دویم ورکه دریم ورکه زرا زرا شو نبی علیه الصلاه والسلام چې گزار ورکه نو نبی علیه السلام وفرمایل ما ته د شام خزانه راکړې شوې او په دې ساعت د شام هغه سرې سرې بنگلې مولی دی چې داسې گزاره ورکه اس پارکینګ وشي په هغې کې الله وته وخور دیم گزاره ورک او نبی علیہ السلام الله اکبر وی وی د یمن خزانه چابیان را کړش او د صنعا د یمن دروازه می ولید پکی په دریم گزار سره نبی علیہ السلام بیا د ایران او فارس تذکراو اول شام بیا فارس او بیا یمن او دا سو شو بیا دا خوشخبری وا د عمر رضی اللہ عنہ په دور کې الله رب العزت دغه وعده بیا پوره کړ. عمر رضی اللہ عنہ دور کې شام فارس یمن د علاقې بیا صحابه کرامو فتح کړې. منافقان هم دغلته منافقانو چې دا خبره اورې د خاندلې د لوګې حالت دی او خوراکې درک نه لګي او دا محل دی چې په امن او امان سره او دسماتې م نشو کولې د یارې دا چې او دی وایي روم او فارس به فتح کی نو منافقانو دا داسې ګپ ګاڼه الله هغه پوره کړ او دارنګ منافقانو به خبرې م خورولې افواګانې بلکې صورت احزاب کې الله رب العزت د دوی تذکره کوي یا اهل یثرب لا مقام لکم فرجعوا اے مدینې والو ورده مکی والو ته ټینګېدل نشه کولې زه چوزو یا د خندق نه زو یا د مدینه نه زو یا د دین نه وړو نو منافقانو دا حالات برحال دا حالات چلیدل چې پدې کې منافقان دا مشرکین اگر آلل
او مدینه ای خوشا محاصره کړم. همو مخ کې ویلی مو چې د خلکو در اصل راپورته کول د یهودو کړی او د یهودو سردارو دا خوی ابن اختب دا خلق راپورته کړی. نبی علیہ السلام چې مدینه نه کله خندق ته وته نو دا د نبی علیہ السلام عادت و چې یو صحابي وې مدینه کې ایثار ک عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه ړون صحابي و ای د مسجد امام او خپل خلیفہ مقرر کړ چې دی به مدینه کې زنانه ماشومانو نو دا یره خطره وه چې مدینه خالی ده نو هغې داسې قلو ته ننستل مدینه کې قلې وې په هغه قلو کې هغوی محفوظ کړل. دلته یهود چې کله راورسېدل دا مشرکین هغه د یهودو سردار حویه ابن اختب ای مشوره وکړه هغوی وې یره وایي داسې به وکړو چې دلته خو اوس خندق دی چې وکتل ایثار شو خندق مخکې نه شو تللی حمله نه شو کولی څه به کوو نو دې حویه ابن اختب به ته وایي زه به لاړ شم مدینه کې یهود دی بنو قریظه هغه بنو قریظه به اعتماد کې والا نه به پیدا شاته نه حمله وکړي مخې ته خو مونږ یو شاته نه واپیا هغوی راشي نو هغه راغې د شپې ټایم او بنو قریظه سردار و مشر و کعب بن اسد هغه ته یې آواز وکړه اوله جواب ورنکړه ولې ته پته و چې دی اوس مونږه راپورته کوي بیا ورته آواز وکړه بیا دغه بیا ورته وکړه آخر والا اختب غیرت ورکه ورته وی د روټۍ نه مه یریږه روټۍ دنه نه خورم غیرت یې ورکړه روټۍ نه مه یریږه روټۍ دنه نه خورم دروازه کوله وکړه بس هغه بس غیرت کې راوس کوله وکړه او ته وی وګوره دا قریش او دا قبایل راغلی دي بنو غطفان راغلی دا د مکې د عربو ډېر جنگجو قبیله وه خطرناک هم راغلی دي دا مسلمانان اسیم نه پاتې کی ختمی خو ستاسو د دې نبی علیه السلام سر معاهده د هغه وته ماته که او راځه ته د شا طرف نه حمله وکړه او دا قریش به د مخې نه وکړي بس ختمه به شي خبره نو د ورته وې داسې نه شم کولی زموږ وعده ده او ورته وې خبره دې صحیح ده خو لیکن دا ده چې دوی اسم ختمی وعده ما تک بهرحال ډېر لوی باس مباحثه وشوه آخر هغه تیار چې تیار که نو دوی به ته وې صحیح ده مونږ به در سره تعاون کوو دې ته لاړ او دې بنو قریظو د مکې والا کم لخکر فوج راغلی و نه شلو خان د ډک د خوراک تعاون ولیږل نبی علیه السلام ته پته ولګېده نبی علیه السلام س صحابه ورپسې کړه ورشه معلومات هم وکړې چې دوی وعده ماته کړې ده که نه او دوی مغوخان یې تی ونیول چې داسې تیرېدل نبی علیه السلام قبضه کړل هلته دا صحابه چې ورل بنو قریظه نه معلومات کو چې رښتیا دوی وعده ماته کړه که نه نو چې دوی ورلل نو ورته وی تاسو وعده او یې زموږ خو محمد رسول الله سلم سره څه وعده نشته موږ خو محمد نه پیژنو صلی الله علیه سبا دې ردې موکړې بس دوی رالل خو نبی علیه السلام ورته وی چې غوره ښکاره به نه وایې ځکه مخکې نه بس مسلمانانو یو روب دی دا احزابو ناسې نه چې دا خبره هم خورې شي نو هسې نه مسلمانان ډېر بې حوصلې نه شي بس ما ته په اشاره باندې وایې داسې اعلان به نه کوي آج صحابه چې رالل نو نبی علیه السلام ته وی عزل وقاره عزل وقاره عزل او قاره دا د دې سو قبیلې وې مخکې ایم نبی علیه السلام سره غداری کړې وعده یې ماته کړې وه نو نبی علیه السلام پوه شو چې لکه دې بنو قریظم دا عزل او قاری پشان خلاف ورزی وکړه په دې باندې نبی علیه السلام صحابه پریشان شو نبی علیه السلام لږ سات صادر په سر راواچو غلې شو او بیا سر راپورته کوي وی چې دا الله فتح و امداد به راځي الله به امداد وکړي بهرحال دې دوران کې صحابه کرامو باندې تکلیف دن مدینه کې مو
لکه چې صرف دغه یو صحابي عبد الله ابن مکتوم او دیم حسن رضی الله عنه پرېښ. عبد الله ابن مکتوم ړوند دی په سترګو او حسن رضی الله عنه بیمارو، نو دی جهاد نه وتلی، نو دی پرېښ. او زنانه او بچی ماشومان بوډاګانې قلو کې بند کړي وو، نو یو قله د حسن رضی الله عنه وه، پای کې زنانه وې ماشومان بوډاګانو، او دی خپل هم بوډا دی بیمار دی، دی والا مشر مقرر کړی. دې دوران کې صحابه کرامو نبی علیہ السلام سردا فکر شو چې اوس پورې خو د دې مکې والا خطره وه، بار نه راباندې حملو کیا، خو خندق مخې ته راغی. اوس خو مدینه کې دننه بنو قریظه یهود هم دشمنان شو، واده خلافی وکړه، اسې نه دوی په دې قلو ورنش ماشومان ښځو ته تکلیف ونه رسي، دا پریشانی وه. خو دوی وکړه هم داسې، دوی وې ورشه وګورئ معلوماتو کې، قلو کې یوه قله وه کوم چې د حسن رضی الله عنه په مشرۍ کې وه، حسن ابن ثابت. نو هلته زنانه ماشومانو په دې کې دغه قله کې د نبی علیه السلام ترور وه، صفیه رضی الله تعالی عنها. نو هغه ډیره بهادره ښځه وه، چې دوی وکتل څه کسان د بنو قریظه راغلي دي، نو د دې قلې شا ته ولاړ دی، ګرځي را ګرځي، او د دروازې مخې ته یو ولاړ دی. دې صفیه رضی الله عنها چېرته بره نه کتلي، نر بادره وه، دې به څوکې کوله، بعضې ښځې تکړی بادري. حسن رضی الله عنه ته ووې چې دروازه کې هم یو یهودی ولاړ دی او شاتم دی، ته داسې وکړه، وروزه دا یهودی وواچه. او ورته دا کار خو زه نشم کولی. دی ولوي چاوي چې دی د زړه نه کمزوری و، خو دا خبره صحیح نه ده، صحابه ډیر بادر خلک، اصل دی بوډا دی او دغه وخت کې بیمار دی. او چې زه سما بس چرته دی چې وزم او سړي سره جنګ وکم، خو دلته د قله کې تاسو ته ناست یم. نو دا صفیه رضی الله عنها خپله وراله، دا وروه ده، او اسلحه را واغست او چې کوم دروازې سر ولاړ یهودي و هغه وواچ، واپس را ننوت. بیا د ته وایي ته ورشه، دا سر ته را کټ کو دننه راوړه. نو ده ورته وایي یاره نشم کول. نو ګوره که دا د بزدلۍ او د کمزورۍ د وجې وه، نو مړ سړي نه سر کټ کول خو ماشوم هم کولی شي، خو دی بیمار دی. نو بیا صفیه رضی الله عنها ورغله، د دغې سړي نه چاړه باندې سر کټ کړ، سر یې راوړه او برا وختا. اشا ته چې کوم یهود ولاړو سر هغوی ته ورویش، ای چې ولید بس منډه کړ، لکه پیغمبر خو چې دی دونه غټ سیاست مونږ سره کړی دی، چې هلته خندق کې هم راغلی دی او دلته قلو کې راته غټ غټ مجاهدین بهادر کینولی دی، نو په دې قلو یې حمله نه کیږي، حالانکه څوک نه، صرف ښځې ماشومان. په دې طریقې الله رب العزت پای باندې ورو براوس. دغسې نبی علیہ السلام با صحابه لیگلو بنو قریظه طرف ته حالات معلوم کی. زبیر بن العوام دا د نبی علیہ السلام دا ترور زوی دی، سانډو یې هم دی، ځکه عائشه رضی الله عنها په نبی علیہ السلام واده وه، او اسما رضی الله عنها د ده ښځه د زبیر، نو دا د نبی علیہ السلام سانډو هم دی او د ترور زوی هم دی، د صفی رضی الله عنها زوی دی. نو د نبی علیہ السلام دی لیږلی و چې ته لاړ شه بنو قریظه وګوره، چې چرته زمون په دې قلو په زنانو چرته حمله ونو کی، حالات ګوره، چې کله صدا سے حرکت کوي چې مونږ ته اطلاع راکړي. نو دیوی بنو قریظه تبا تراته داسې معلومات به پټ کول. د ده زوی د عبدالله ابن زبیر د ماشوم هغه وخت دوی یو ورځ بل صحابي دی عمر بن ابي سلمه، دا د نبی علیہ السلام پر کټی دی، کشر الک د ام سلمہ رضی اللہ عنہ زوی دی د بل خاون. نو مونږ کشرانو، نو ما د عمر بن سلمہ ابی سلمہ ته وی چې ته راته داسې ټیټ شه، وایي چې ټیټ شو زه په دې اوګو باندې، یا پملاو ختم ومې قتل چې قلې نه بار سری، وایي چې مې قتل لرې نه بنو قریظه طرف ته زما پلار زبیر رضی اللہ عنہ روانو مولید. وایي بیا چې مې پلار راغی، ما ورته چې بابا تا د بنو قریظه کې سکولی ولی تا زه لیدلی وم سوی مای چې آو، وی دا پیغمبر لیږلی وم چې حالات معلوم که چې دوی چرته حمله ونه کړي. نو نبی علیہ السلام هلته هم جاسوس پرېښی دی، او دلته د دې صفیه رضی الله تعالی عنها د بهادرۍ سره هم باغی باندې رو برا.
برحال دا حالاتو دی اخوا دی خندق ناغاڑا دی احزاب دیغاڑا مدینه کې دن خندق پغاڑا صحابه کرام ناستی چه چرته دی خندق ترا کونی شی اٹو پونه وی نو بده دوران که بدا سی دا غشو گزارونه که دل پیو بل برحال عرب خوب حاضر خلق هوی علکه جنگجو خلق دا سنگا چل لی راغلی و سناستیو صبر او نکڑی شو یو رز یو سو شاه سوار بہادر چه بای که دا ابو جهل زوی اکرمہ ابن ابی جهلو چه بای روس مسلمان شو فتح مکہ کی عمر بن عبدود العامریو عامری دا دیر پالوانو دا مکی والو مشر سڑیو دا رنگ نورم یو دریسلور پینز کسانو ٹوٹل دوی اسون رواغ استل اورا ٹو پکڑے خندق نے پس طریقہ باندھے دے خوازان راوار او چرال نندل تعلان و قراز منصر مقابلہ او کی او دی کتاب مشہور پالوان جنگی سڑو امر بن عبدود اغا راغ اوے وے حل میں مبارزن سوک مقابلے والا اشتا پدے کی نبی علیہ السلام سوک بوروزی مقابلے تھا علی رضی اللہ عنہ پاس اجزا نبی علیہ السلام وے تکینا کشرے بے ہوئے بیا علی رضی اللہ عنہ پاس ہے نبی علیہ السلام خزا ورزانو دے دا 40 سال زوانو او آغا دا 80 کالو بوڑاو تجربہ کار پالوان بہرحال علی رضی اللہ عنہ چکل وروت وطے سوکے ویزا علیم دا ابو طالب زوے او توے روار ستا دے ترون زامنو کے سوک زما دو مرنو چھتا کشر مال مقابلے لرو لے گی دا خود تو تربورانو کنے بلے پری جندل دا مکے خلق اغور و توی وی تا کشر او زستا وین تویول نغوارم علی رزیلان ہو ور توی ز خود دیل راغلیم چی وین توی کم نو پدینیت راغلیم اغا غصہ شو چی بز غصہ شو نو پیو بلی گزارو نشورو و اغا زغر که پورا پٹو سر پستر گی اخکارے دے بس علی رضی اللہ عنہ پہ یو وارو کو پدستر ہوئے والا تورا ننیزد مغزے مردار کا پاگی سرا دا چی کم راغلی پا ٹولو روب راغے ٹولو تختے دل با پس لارل خندقنا دا یو سڑے والا مردار کا او دا ابو جہل دا زی دا اکرمنا پا تیختا کے نیزہ ہم پاتے شوا او دوی لارل نغزے روب پہ راغے نغزے زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ مقابلے تا دوی کی او کس بلو عثمان بن نوفل ناغ باندی گزارو که سو کوئی وی وجہ سو کوئی پمنڈا کی دے خندق تا پریواتن مسلمانانو بھی گزارو نوکڑا پا خندق کی وجہ دی طریقے سر بیا دی وسنو چھ بیا راغلیو دکا صحابہ کرام تا مسلسل ناس یو رس بیا دوی دا سے اکڑا چھ یر ترکم پوری ناس رازے ٹول ورزو نو دے خندق آڑی تا ٹول رالل نو جنگو شو دا غشو ټول ورځ یو بلوانی غشی اشتل دا ماسپخین نماز خوتن پوری منزونه دا صحابه کرامو نه پاتیش ځکه مسلسل دا غشو وارو نه دی صحابه کرام پا دی نغناسی چر تخندق تراو نه دی حملو نه کی صحابه کرامو دفاع کولا نو دا ټول منزونه دا صحابه کرامو نه قضا شو سخت جنگو مسلسل غشو عمر رضی اللہ عنہ ډیر غوسه و یو ورځ راغی نبی علیہ السلام ته وی یا رسول اللہ د دې مشرکینو داسې داسې کړي وګوره د مازیګر مونځ رانه قضا کړ نبی علیہ السلام یې زمان هم قضا شوی نو بیا په دغه ورځ باندې چې کله دا جنگ منګ داسې قلار شو نو دغه ټول مونځونه بیا صحابه کرامو چې دینو او د سونه وکړل او ټول قضا وکړه ماسخوتن وخت نا وخته ماسبخین وکړه بے مازیګر وکړه بے ماخام وکړه بے ماسخوتن مونځ قضا وکړه په بل ورځ هم دغسې ماسبخین نه بعد دوی جنگ شروع وکړه نو داسې مازیګر مونځ ته قضا شو نبی علیہ السلام ورته خیرېم کړی وی نبی علیہ السلام ویلی وو ملا الله قبورهم و بیوتهم نارا الله دې دا کورونه او قبرونه د اور نه ډک کړي مونږ نه بهترین مونځ قضا کړه ذکر مازیگر منز بہترین منز دیتا صلاۃ الوسطی وی صلاۃ العصر بہترین منز دے قیمتی منز حدیث کی مرازی دا چانا مازیگر منز قضا شی دا سشولا کا اہل و عیال تباو حلاک شو قیمتی منز
نو نبی علیہ الصلات والسلام به تخیرې کړې ډېر تکلیف هم نو په دغه موقع باندې مسلمانانو ته نبی علیہ السلام دعا خولې وه دا دعاګانې به کولې اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا الله زمون عیبونه پټ کې او مونږ ته د یرې نه امن راکي او یو ورځ نبی علیہ السلام چې دا مونځ قضا شوی او قضا مونځ ادا کړ نو بیا دا دعا وکړه اللهم منزل الكتاب سريع الحساب وحازم الاحزاب اهزمهم وزلزلهم اے کتاب نازلون کیا قرآن او حساب زرغستون کیا ڈلولا لخکرولا شکسور کون کیا دے ڈلولا شکسور کے او دا دی قدمون اخوائے چو تخت نو دا سی دو آگانے موے پدے مقبان دا سی نو دیر واقعات چیو دے موقع دوران کے دے غطفان قبیلے چی غط جنجو قبیلہ و دیم راغلیو د دې یو سړی دی نعیم بن مسعود اشجعی رضی اللہ عنہ چې بیا وروسته مسلمان شو دغه دوران کې الله پاک اسې د زړه کې د اسلام مینه واچول ځکه راغلی او جنگ لا بس کله الله چاته بانه جوړی هدایت کوي نو دې پټ غوندې د شپې په ټایم کې راغی نبی علیہ السلام ته وې زه ایمان راوړم خو زما د قوم زما د اسلام نه دی خبر نو ما ته س حکم وکړه څه وسه راوکم یعنی رانه خبر نه دي څه گزار پہ کولی شم نبی علیہ السلام یو سړی اګن دی نو ته چې ډېر هم څوکې څه به وکړي یو کس نیم به پکې مړ کې نور څه نشې کولی نو زه ته چل خیم وایي څه وایي داسې وکړه دوی کې پوټ پیدا کړه اختلاف دا کارو سیاست وسره وکړه او زه صحیح ده دوی چونکې مکې والا دا بنو قریظه یهود مدینې والا ځان سره مرګری کړو او ته وی د شاتن ورا بدی عمل کوي د لاړ بنو قریظه را ای ته وی وای زغ ور استاسو مرګری مزه خود مکی والا سړی بنو اطفان استاسو دوستم خو یو خبر رته کوم استاسو د فائدې و ته ګور دا عرب راغلی دي د مسلمانانو خلاف خو کچرتا دوی غالب شو خو ډیره خبره خبره ختمه تاسو بم پام نو امان شه بس مونږ بم غټو کو خو اسه نه چې دا قریش او بنو غطفان دا جنگ اون بیلی واپس نشي نو مونږ خدا بار نه راغلي خلک واپس بخپل وطنونو ته ځو ځو مدینه خلک یې دا محمد بدر سره بیا وګوري صلی الله علیه وسلم په هر کې واچ او ښا دا خلک رښتیا او ارتوی یو کاروک زته یو چلخم دا مکی والا دنه واپس نشی دا سی پټاک میدان هم پری نه دی تاسو غزان سره مرګری کړه او ښکارا کړه خو دنه لاړ نشی دا سو کې دوی ته شرط وایا دی مکی والا ته یو شرط پیش کړي چې لس سرداران به مونږ ته گاڼه کرا کې مونږ سره ویدل ته بنو قریظه کې کی نه وای چې سباونه تختې زنه مونږ میدان ته کړو خو او یې لکه دا دې را تخه کارو خو دوی ته خو دا پته وغورځول کنه روان شو لاړ مکی والا وته خبر نہیں ہے وہی نہ وہی بنو قریظہ خو واپس پیغمبر سره صلح تازہ کړه ماہدے و سره تازہ کړه واپس ہی صلح وکړه او یری دل او بل دادا چې هغه سره یو خبره کړه دا سمجھوتا هغه ته ویری دی ما ته اطلاع راغلی دا چې دا قریش ول سرداران به مونږ غاڼه کېلو تاسو سره بیلاس کې درکو وته او به وجنه والا ائی ته دا څه خبره سڑی تے تا سنا دا گانا پنو مخلی او محمد لے ورکی اوے خا بس بارحال لاڑل بنو غطفان و لاڑل ایتیم وے واری سرداران و مطالبہ ہوئی کئی او مقصد پکے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لورکول لی چوے وجنی نو بس خبر او خیخ ورکڑا دیکھے دے قریش آخر تنگ شو الکہ سو پورے بمون دقا سے محاصرہ ناستیو دا مدینه جنگ کو بس دې طرف نه مونږ هم لوکو بنو قریظه ته به وایي دننه نه تاسو حمله وکړي بنو قریظه ولې چې اطلاع راولېږله ای ورته وایي نه مونږ جنگ چرته کوو دا خو سبا له به تاسو تښتېدلی یې مونږ جنگ نه کوو خانو څه به کوی مونږ له لس کسان ګاڼه راکې سرداران چې مونږ سره یې نو چې مونږ سره یې بیا به تاسو تېښته نه کوی او هلکه دا
نعیم بن مسعود خو رښتیا ویلو او خو رښتیا د دې دا پروګرام دی. بس هغې ورته وی نه کسان نه درکو بنو قریزه پشاش عملم نه کو نه خو تاسو موږ سره دوکه کوئ په دې طریقه باندې ناکام. بس دې پسې یو ورځ نیمه بعد د الله امداد راغې هواګانې وچلېدې څه د یخنۍ موسم او سیخته هوا وچلېده ملائک الله راولېږل. بس فرشتو د دوی چې کوم نغرو باندې کټوی مټوی وې هغې وله واړولې خیمو موږي وله وویستل د سارو موږي وله وویستل ساروی متختېدل یو خوا بل خوا هواګانې دي خیمې هم والوتې ډېر پریشانه شو چې دا به څه کېږي. دیکھی نبی علیہ السلام تا اطلاع رالا چی سڑی تنگ شوی نبی علیہ السلام صحابو تاوی سوک سڑے سوک بلاڑیش چی دوی خبر روڑی آیا دا مدینے و دا مکے والا واپس روان دی کئی سار دی او کسم منصوبے دا پدے کے صحابو تاوی سوک بلاڑیشی صحابہ غلیو پدے کے صحابی دے حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آغا پاسے زب هوی به زه پاسېدم تیاره وه شپه وه نو په جلتۍ کې زما خپه د نبی علیه السلام زنګون سره مولګېده او ما ته وی چې زه ولشه خدا دا صرف ما ته به اطلاع راوړې چې مکې والا څه مشوره کوي نور وغورې څه نه کوي هسې نه چې جنګ منګ شورو کړي. وایي زه ولېږلم خو سخته یخنۍ وه. نبی علیه السلام راته دعا وکړه وایي زه چې کله روان شوم نو سره د سخت یخنۍ ما ګرمي محسوسه کړه سادر میں غصے ہمیں ځان نه لرې کړ. پیغمبر ته دعا دا وچی وای چې هلته ورسېدم نو ابو سفیان مې لرې نه ولید سردارو د مکې والا راغلی و احزاب کې وایي ناستو وایي غشی مې ترکش کې ورکه دا کمان کې وایي ما چې راشه ویله موقع ده وایي د نبی علیه السلام خبر رایاده شو چا وایي چې سیوا ده اطلاع راوړل نه علاوه بل څه کار نه کوي وایي غشی مې بیا لاندې کنه وی ورلم خو تیاره وه په دې کې ابو سفیان کسان راغونډ چې راځی مشوره کو شپه ده تیاره ده توره تیاره وه وایي چې کسان کیناستل زم پکې کیناست وایي ابو سفیان یو خبره وکړه اوی الکه هر سړی خپل مرګری معلوم کې د سره خوا کې څوک دی سینه چرته جاسوس نی راغلی وی ما چالاکی وکړه وی ما نه یو طرف تم کسبل وی ته الکه څوک الکه پلان کیم خا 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 ابل تمه تسو کې پلان کیم ای پدې باندې دا غیړو نه پام شو نه مان ته پوسو کو چې تسو کې وی خبره شورو شو سو کو سپه کې جذباتیا نه نه جنگ کو. ابو سفیان وی نکی کی کار ساریو تختې دل خیمه وال وته اورو نه مړشو خدا دا چخ پیو باز بس دا عزت غلی غون دی روتم نبی علیہ الصلوۃ والسلام لرو رسیدم نبی علیہ السلام ته مې خوشخبری ورکړه. نبی علیہ السلام په مانځه ناست وی ما وته یا رسول الله سړی روان بس وزي پش پش پکې دوی دغه ځای نه روان شو. سورت احزاب دغه تذکره کوي منافقانو چې واورېدل نبی علیہ السلام صحابو ته وی سړی روان دي منافقانو یې نه نه ادونه زورور خلک دی نه ځي ابا الزی چې دلته مدینه ختمه کی او خلک ووج. قرآن سورت احزاب دغه تذکره کوي یحزبون الاحزاب لم یذهبوا وان یات الاحزاب یودوا لو انهم بادون فی الاعراب یسالون عن انبائک دی وی چې دا کافر احزاب زینا دا اسی خبرې منافقان بزل بې ایمان خلقو اخر دا چې مشرکین لاړل الله رب العزت مؤمنانو سره امداد وکړو په دغه جهاد د احزاب کې مؤمنانو ته فائدہ شوه او کافرانو ته ډېر نقصان شوه. لس کسان تقریبا د مشرکین و مردار شوی او د مسلمانانو شپک کسان شهیدان دی. بعضو روایتو کې راځي چې درې مشرکان وجلی شوی. نبی علیہ السلام اعلان وکړ الا نبی علیہ السلام او فرمایل الان نغزوهم ولا یغزوننا ونحن نسیر الیهم اوس به مونږ ورزو دی مونږ پسې نشی راتلی تر اوسه پورې په مونږ حملې وې آئنده به مونگ دفاع کولا اغوی اقدام کو اوس بدا احزاب نباد مونگ اقدام کو اغوی با دفاع کئی زکا بیا مکی والا دین اباد نہیں را گلی بدر موقع کی دوی را گلیو حد موقع کی دوی را گلیو احزاب کی دوی را گلیو
د دین بعد بیا نبی علیہ السلام ورپسې تلې او صحابه کرام تر دې چې مکه فتح شو. په دې دوران کې یو صحابي دی سعد بن معاذ رضی الله عنه، په دې غشو گزارونو کې غم لګېدل او د مشرکینو یو سړی و حبان ابن عرقه هغه ایشته و، نو په دې لاس لګېدل نو خطرناک رګ باندې لګېدل و، نو وینې نه ودرېده مسلسل روانه، تر دې چې نبی علیہ السلام ورلسه علاج میلاج مو کو داغ ولا ورکه هغه وخت کې بس د وینې ودرو لپاره طریقه دا و، داغ به ورکه هغې سر به وینه ودرېده. یو ځل داغ ورکه سلک سات ودرېده، بیا روانه شوه بیا داغ ورکه دوه درې ځله، خو وینه نه ودرېده، مسلسل وینه روانه. بعض اوقات خطرناک رګولګي نو وینه بیا نوري سړی مړ شي بیا داغې نه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مسجد نبوی کې دلا د خیمې او د پاتې کېدو انتظام او کچې ځا دلته مسجد نبوی کې بینو علاج به هم کیږي او زبې پختنم کوم زم رازم احوال به معلوم. خدا سعد بن معاذ رضی الله عنه دعا وکړه، اے الله که د مکې مشرکانو سره سره جنگونه باقی نو مالا جون راکې، او که جنگونه نه بس شهادت راکې. صحابه خو شهادت خوخو، او دی کې وته دا پته لګېدلې وه چې دی بنو قریظه هم غدر او دوکه کړې ده یهودو، نو دا دویم کړې وه الله ترغه پورې مرګ مرا کې سو پورې چې بری بنو قریظه مې سترګې یخینې شي، دی خو دوکه کړې ده. بس الله رب العزت سروزی جمده وساته تر دې چې بنو قریظه خلاف نبی علیہ السلام ورغه او یې سره جهاد وشو، بنو قریظه سزاوار کړې شو. دی تفصیل با غزوه بنو قریظه کې راشي او بیا د وفات شو. نو دا سواقیاتو د جنگ احزاب مختلف چې هغه په دې مقویل شو. انشاءالله را روانه هفته به بیا د بنو قریظه غزوه وایو. اقول قولی هذا، استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین، اللهم انا علی ذکرک و شکرک و سلم. اللهم انا